السلام عليكم ګرانو ملګرو، انجنیر ساحل یم او نن بیا چې کوم دی دا یو افتاري پروګرام دی د منډې د سیند په غاړه. ملګرو زموږ چې کوم د فاټۍ ملګري دي د جماعت اسلامي، هغه ټول ملګري نن چې کوم دی راجمع شوي دي او یو پروګرام مو ارینج کړی دی چې په دغه کې موږ سره سجاد صاحب دی، کبیر صاحب دی، شاه صاحب دی، عاصم صاحب دی، افضل رضا صاحب دی، افضل نیازی صاحب دی، او د دینه علاوه زموږ چې کوم همزولي ملګری دي حضرت علي دي او عرفان وای دي، ډیر ملګری دي، ګڼ شمېر ملګرو موږ سره چې کوم دی په افتاری کې شرکت کړی دی. د منډې د سین غاړه ده او الحمدلله ډیر ښکلی لوک کور کې، ډیر زبردست موسم دی. نو نیاز صاحب په دې موقع باندې سویل غواړي د نیاز صاحب نه هم سو وورو. نیاز صاحب تلک چې کوم دی غوږ کېږو، نیاز صاحب یو اشاره راکړه چې څه وایي. چې انسان یو ځل وي د نبی صلی الله علیه وسلم د جنت خزانه لیدل. ابل یو حدیث شریف دی چې خدای ته پاک دوه کلمې ډېرې ګرانې دي، هغه په ژبه باندې آسانې دي، په بدن کې ډېرې درنې دي، په هغې ثواب دومره دی چې د ځمکې له آسمان تر منځ چې څونه خلا ده دا ډکېدی شي. هغه کلمې دا دي سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم.